بسم الله الرحمن الرحیم. فارمالډیهایډ د الډیهایډ د سلسلې لومړنی مرکب دی او ټول نه ساده دغه دی ممبر دی د الډیهایډ سلسلې. او بله خوبي پکې فارمالډیهایډ کې دا ده چې دا کاربونیل کاربن چې کوم دی دا دواړو طرفونو باندې دا هایدروجن سره وصل دی. د نور کې به کم از کم یو به الکایل ګروپ وي، د یو هایدروجن په ځای به الکایل ګروپ راځي. خو فارمالډیهایډ کې دا استثنایی حالت دی چې په دې کې موږ سره استثنایی حالت دی چې په دې کې دواړو خواو کې کاربونیل کاربن چې دی دا موږ سره د هایدروجن سره وصل دی. دا یو بې رنګه غاز دی، رنګ نه لري او تیز بوی لري، تخریش کوونکی بوی لري او 40% محلولې هغې ته موږ فارملین یو، فارملین چې په لابراتورونو کې د مړو د جسدونو د ساتنې لپاره ترې استفاده کیږي. د فارملین څخه د مړو جسدونو د ساتنې لپاره هلته چې موږ هغه یو ټکی په تیر لیکچر کې لیکلی و پریزرویټیو، نو دا ساتنه چې ده پریزرویټیو لپاره استفاده کیږي. صحیح ده. او په اوبو کې ډیر زیات منحل دی، تخریش کوونکی بوی لري. 40% محلول چې دی چې هغې ته پاربلیټ ویل کیږي، د مړو جسدونو د ساتنې لپاره استعمالیږي چې خراب نشي. همدارنګې فارملین څخه د پلاستیک او رنګ جوړولو کې، د رنګونو په جوړولو کې د نتیجې کو موږ استفاده کوو. اوبو کې منحل دی. اوبو کې موږ سره څه دی منحل دی. موږ سره it contains no alkyl group. موږ ویل چې دا یو داسې الډیهایډ دی چې الکایل ګروپ نه لري. صحیح ده. داسې الکایل ګروپ دی چې د الډیهایډ ګروپ دی چې الکایل ګروپ نه لري. څنګه کولی شو دا موږ په لاس راوړو؟ صحیح ده. کولی شو موږ چې فارمالډیهایډ په څو طریقو باندې په لاس راوړو. یوه طریقه یې دا ده چې موږ میتایل الکول واخلو، میتایل الکول، او د میسو یا سیلورو یعنې سپین زر په شتون کې د کیتلیس په توګه په لوړه تودوخه درجه کې دا موږ بدل کو فارمالډیهایډ ته. څه بدل کو؟ فارمالډیهایډ ته بدل کو. صحیح ده. نو داسې کولی شو چې موږ فارمالډیهایډ په لاس راوړو. صحیح ده. نو دې ته موږ ایر اکسیډیشن یو د هوا په شتون کې او بغیر د هوا څخه هم کولی شو چې مثلا موږ سره میتانولي او موږ ایجی واخلو، تودوخې درجه تقریبا 300 ورکو. نو په دې صورت کې موږ کولی شو چې موږ
فارمالډیهایډ چې دا په لاس راوړو. او یو بله طریقه دا چې موږ کولی شو د میتان څخه هم په لاس راوړو. صحیح ده؟ میتان څخه د میتان اکسیجن په شتون کې او کتلیس موږ استعمال کوو، تودوخه ورکوو، نو دې نه کولی شو چې فارمالډیهایډ په لاس راوړو. هماغه خبره ده ځکه چې فلزي اکسایدونو په شتون کې فلزي اکسایدونو په شتون کې میتان چې دی کتلیستري ډول باندې د هغې اکسیدیشن موږ کوو او موږ سره فارمالډیهایډ چې دی دا په لاس راځي. نو دا موږ سره فارمالډیهایډ موږ سره لومړنی غړی دی. صحیح ده؟ فارمالډیهایډ چې دی موږ سره لومړنی کمپاونډ دی په د الډیهایډ په سلسله کې چې الکایل ګروپ چې دی دا موږ سره نه لري. الکایل ګروپ دا موږ سره نه لري. شیدو ټکي د فارمالډیهایډ دا منفي 21 دی او دیو جنا غاز شکل کې ویلې کېدو ټکي د فارمالډیهایډ یا میتانال دا منفي 92 دی. سمه ده؟ مخصوص کثافت 0.813 دی. فارمالین چې دی چې کوم 1% محلول چې کوم دی 1% اوبلن محلول د فارمالډیهایډ چې دی دې ته موږ فارمالین یو دې کې 8% میتایل الکوهول صحیح ده؟ 40% هغه 8% ما سره میتایل الکوهول او دې کې چې کوم خراب زاړه مړه جسدونه چې دا موږ دې کې ساتو